نن پر ساون مسخیل درسره راجم ساون مسخیل زموج د علاقې یوه نومیا ته سړی دی ل د سره د دورور پالې چ پالې خان زوی پاین هم ډیر یاد دی چې د انګريزانو پریکاټ کې و دوی تډیر بدرد ویل سی دی د درنمه په داسې تورو یاد کړی دی چې زیدل ته په تکرارولو باندې شرمېږم لغه زخه یو سرکښ با بلباغي او زین نور د سیتوري چې د انګريزي ریکارډ برخه دي هغه دوی استعمال کړی دي یو په خاني غاړه ده وای د مدغرسو کې بيتاسه مدخل کړي ز ساونه د پښتنې سیمې یو سوق دوا او ترکي چې تادي خدای هیڅ چرت هم نقشې باسي چې پکم کار لګيای زمرد دواګانی او زمرد برستا لتاسه را ده نو په ځندنه ده چې ساون د پلار نومي د دولتو د پکام مسخيل دي په مسخيل کې بیلخیل او په بیلخیل کې بیا بلک شته په شسي د هغه حسن خيل دي د د تکړینو مزايو پلارګنې عدالت اوسېدله د چونکې دغه زایندي پاته سوې زکه چې د پلار د خپل سیمه له حالات زخه د مرانې سیمه ته کاډ کړو ساون مسخيل په مرانیانو کې زو کړې دي لږه غزا زه خیبیا پلار د ملک پاندن کې وزي کرا یاده ملک پاندن کې بزي وسیمه ته کړه کړې ده او ولته هم دوی زون تیر کړې دي صامن مسخیل نو لشک و تلې د مسخیل د سیمه دغه غشتلې سړای لږه کبزی علاقې زخه بیا علاقې غیر یعنی افغانستان ته تللی دي خصوصا په کرباخ کې چې د غزنی علاقې ده التوسې دلې دي لس کاله التوسې دلې دي لس کاله التپاتسوي دي د د چکه کومي قبري مشتراغي لې دي یا کوم انګريزي ریکارډ زخه چې مشکم شانتر لاسکړي دي نو داسې ښکار کیږي چې لا ساونه زخه انګريزا اندیر څنګه زکه چې پر هره تاڼه پر هر انګریزي غټ جوړ باندې د بریت کړي او هغه ته ش ز زن... زانو زن... زن... رسويلو د هغو مخنیواي کړي د هاوه کمی اراده چې وي د هغو په خلې اڅکل هم دا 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 نو په خپل علاقې باندې قبول کړي دا سویل کیږي چې د دوه خپلوانو سره یعنی د پلارګنی له خپلوانو سره نو جوړه نو د خپل سیمه په دی وجه پرېښه و او زموش په استلاز مش خلک ودې ته پراره وای لدیه د इलाके ځخه د مرانې نو خاطه پراره سیو او دا دا خپل عزيزانو سره بیان نو پات سیو د غرنګ دوي د کرباخ د افغانستان چې کومه علاقه ده لدی ځخه به کله هم چې ساون کله د خواته مخرا کاوي خپل ټارګټ به کاوهلې او پرچا انګريزي سرکار چې به امرت کاوي نو هر څون زیان او تاوان چې به ور ورساو دا پهسبه بېرتدلی الله کا غیر لا دا چې ویل کیږي چې دا انګريز سرکار لخوا بلکې د ریکارد خبره ده 2000 روپی پر د باندې په نون سعوديار لس کې غالباً انعام شو او او دا انعام د اشتهار پرنګ تقسیم شوی په اردو زبې کې لر شوی وي او په فارسي زبې باندې کې لر شوی وي د انګريزي ریکارد چې کوم د ستایو زونه پراته دي پاغه کې د فارسي او د اردو د واړه اختيارونه ست خالص د به بدلي دي نور په دواړو کې د د ډیر ملګري داسي ملګري ستا چې هغه د دطر نامه لانډ پر هري وبانجي سرکاري انام یې شېدي او 2000 روپيه د پر سر باندې هم یې شېدي دا فارسي او اردو ا ا اشتہارونه د دی سرکاري ریکارد برخه ده ول کیږي چې د پرمسخیل بازار کې د سرکار پر تاڼه باندې بریټ کړي وو ل د سره د د خپل وینا د چي نورمامت سنځي شیرداد ولیدات سپن مرانای او د قرنګ یو امیر خان نو می سړیم یادوی نو دا ور سره پالې ورور پاین دی جوړو داخله د سره په هر بریټ کې ملګری وو نو دوی واي چې مجديت اړ نه تډیر تا تاوان ورسولي په دې کې د سرکار اه, تو او توپکان او د دوی خلک د زوبل کل توپکانو نور شانی په لاس راغو دام جوړو په یو غاړه کې د دې خبرې په خلایم کېږي وای بازار بند دروازه پوری چې ساون مسخیل شوري نو د ساون مسخیل راتګ واقعیم د انګريزانوبشه او کپولوي او د خپل هدف تر سره کړي وو کومه چورت پر وو نو کدرمنو د چې کله ګریب تارکږي نو د د چکه مدالتي بیان دی هغه ډیر معنا لري معنا په دې چې د د خبري د د ملګری یار مامات د دورور پالې د د زوی پاین دا څلور سره بیانونه ور کوي او د یو هم د ابل بیان زخه معمول فرق هم نسته څلور سره و عبد الله عزیز نومي ماجستریټ ته چې هغه وخت تحصیلدار او د ماجستریټ ته پاور بور سره هغه ته پیشيږي یو پرسرلیرو تاریخه غالبا د اپریل بل د 1914 خبره کوم بل پشپوج 20 تاریخه د اپریل او بل پر 20 تاریخه د اپریل د غرنګا 22 ورځې په ما بانک کې د دوه بیانونو ریکارډ کوجی او د خپل عدالتي بیانور کوي ای ای ساون مسخیل چې کله یو خبره ل ماهریږي چې کله په کراباخ کې استوګنو نو دلیو چا سره پهغه ځمانه کې هغه مور چې لاسې لاسه چولېو جنگي کړیو ورسمشتیو هغه په چاړو وهلیو د دې یو لاسې خوش کړیو نو د دې دا د لاس بیا سم نو جوړ بدته بخلګو ګډ ساون هم ویل نو د دې شهرت له هم دی وږيو دی واي ما یو ورز یعنی د بازار چې په کلم سخیل ثانه باندې حمله کوم لدی زخه په سر غونډي کې هم په سرکاري وګړو باندې بریټ کړيدي او غوته متاوان رسوليدي په داکې یو ماخل دولت رام نومیږي او یو انګريزو دامي چې دي دامي لمخې استلی دي د غرنګا د کینګري مشورې علاقہ ده ومسخیل تنزدي په دې کېم د انګريزو رساله و نو د ډېر سالي شپږ خچيري 600 شوولي دي عدالتي بیان یو آس یو تور او څنور سامان او د هغو خلک دته وای ما ډیر تاوان ورسول دياله پر دې باندې د بریدر کامیاب پاتې شوی دي خو دې هر زیاده وای چې زده د خلکو په زوب لاو په مرکېدو نیم خبر چې 200 خدا شي چې ما دلته حمله وکړه دته مې برید وکړ او دلته ميداده تاوانو ورسول بیا هم ارايفه لغه او شپږیوال ور چې د لدا زې وړی لخچیرو سره د دوغه سامان چې اده یا ته د هغه حساب ورکوې دای وای او خپله خبره داد چې د انګریزي ر سالي د بريت پيش انګريزان په خپل یادشتونو کې هملی کولې دا چې د ساون للاس مشت پيشه سوي دا. ده دای وای چې زله دغه دوه دو پيشو په افغانستان ته ولاړم او هلت پاته سوم بیا څو وخت پس بیا د فور سنډېمن چې اوس په جو باندې یادېږي د دې توپخانه وه د انګريس تجارت لاندی پر دې باندې د بريت کړې دي دی ودې ټیم ډېر تاوانونه رسويلې دي خو بیا هم وای چې د سړیو تعداد یشمیر ماته ندې معلوم چې څو وخت دا, دا, دا و وسو لیکن د غرانګه د بیا یو سرکاري ډاکخانه د باندې هم د ډیر برت کړې دي او پدې کې هم کرپال سنگ نو میسک او ډیر تاوانونه رسوي دي د کرپال سنگ نو میسک په اړه کې وایي چې د سرکندي و خاطره وان وی سروې کوله او له سر نور ملګری هم زما شپژ ملګرو پر د باندې برت کړې دي د مل مخېستلې دي او ولده سر، سره مبل د تنګ سر تنزدي یو کاننګو ګنگارام نومېدي د ویدا هم ماګار کوي او د غرنګا د دې خبري ذکر موږ د انګريزانو په هغه فیرست ویلې سوچ دی ویلې موږ سره د یادګاری واقعیاتو په توګه خوندې دي نو ډیر تاوانونه ډیر بریدو نه و بریدو نه کړې دي دی ډیر تاوانونه انګريزان ترڅولې تا دي صامړ مسخیل وای ما د ډیر غازی خان په میټاوالي تاڼه باندې مریت کړې دي په دې کې مېم د ګورنمنت وملازمنو ته د انګريز سرکار وملازمنو ته تا ډیر تاوان رسولې دي او د غرنګ د ملکي هم د خبري کړې دي چې موږ دې تاڼه ته تا ډیر تاوان رسولې دي د مسخیل په غرونو کې پات تسوي دي د سردارانو پغړونو پا کې پاته سويدي د اس اسوټو په مسخيل کې پښاده دا داغو پغړونو پا کې پاته سويدي ګولان او د غرنګ یو سلطان میځدايه ملګری دی د دوه خبر يم کوي تر ټولو د خوند خبره داده دی دا وای وای په پرګزي چک پوسټ باندې هم پړ غاز خان کې ماوریت کړو کچيري لوستونکو زموږ جغرافيو سره ناولا دی نو د مسخيل علاقې چې کله ختم سي نو بیا په ماباين کې د فوات غردي دا ډیرلو دې او په دې باندې په غو زمانه کې سل کاله مخ کې د پښو ډیره تنگلار د ازموش خلق په پرغوتل او دا سړی له دې سیمه د افغانستان له سیمه راځي او بیا دلتزي بیا په دې علاقې کې تیریج د غرو په سیمه کې بیا په ډیر غازی خان کې خپل بریدونو ته دوام ورکي هلت پوسټونه ویلي الته داغ خانه ویلي الته بل سرکاري چې وزي ویغه په مخ کې نو د دې سړی هغه زړه ورته بیا مړانه چي دا هغه د له جغرافي سره هم شړې تللی سي چي کوم کوم زایل تللي دي کله وايي مال سپایانو زخه ده پرگزي چک پښ ده سپایانو ټول ټوپه کنه وړي دا. نو دای وای دا ماته پلاس راغلیو د غرنګا د بیخندې یا د بد دیوري حساب د شروع کیږي چې کله جلیل لونای نومي سړی یو تانادار غریفتار کی اولدا زای زخه غزنی له بوزي او التا لا یار معاملات کو دی زی او له دی نور مولګرو سره وویني په انګریزی پلاتانا یا د انګریسی کم دوه پلخص تي دي دا خبره د افغانستان امیر ترسوی چې جلینو میسړي زموږ یو تاندار دروستلی دي له د سره ساون فالې او د دورور ایبل پاینس یزوې دي د غرنګ د د مولګری چې اسبین مرانه پکې مشهور دی امیر خان ولې خان یا ولیدات چې نومېږي دغه دی وایي چې داش په موځده دا امیر لاس ته ورسو په کابل کې پورا یو نیم کال جیل تیروي د ساون مسخیل دغه یو نیم کال جیل سي دي دا د د کښې استولو یا د کښې وټولو زری کیږي هم سوا سلا وجي دادا چې کله چې انګریز سرکار پر افغانستان باندې دباو اچي نو هغه د خلک لغ خپلې علاقے وشړي چې تاسو دای وای ساون مسخیل په خپل وای چې ماته زیاته حالت زون ډیر ګران نو زکه ما غشتل چې ځخپلي علاقے تولارسم او کچیر سرکار روغه کول غاړي روغه سروکم کني په خپل غرونو کې به اوسم دغه ده خپلو لارو چې په کملار روانم د دغوش په سبق د دېر زاینا پل ورور او زوی پریشد او له انګریزه سره د خبرو د پارچ کم علاقه ای مسراندي له غو سره رابطه کوي هغه خبری ور سره کوي د پد باوروي کچېری دا خبر او سرته ورسږي نو به زورور او زوی هم راکشته کم لغورون زخه بهرال ډیر زاینه داسي وي د دا دا ورور وای چې موژه پرموش باندې سرکاري نوکرانو تکانم وکړ زموږه ملګری او ټپیهم سو لیکن موږ چونکه ساون یعنی رور بند کړیو چې تا صبح پر دغه باندې تر هغه ټکان نکوي تر هغه بخبل ردی عمل نکو واسطه تر سو پوری ماته د انګريز سرکار درکنی لګی دلی چې د انګريز سرکار درک راتو لګی چې بیا خبرې کو نو د خپل لوځ خپل لوځ نه مات کړي پرغه باندې ولاړ دی ا پدې کې دا سکیږي چې د لاکای مسران په لاس باندې ودته د مړی صد کیږي د راولي کورته او لوورونو سره لوور او لوزو سره د پچل باندې ول کیږي و انګريز سرکارته ول کیږي سبا ده د دسمو فوکلور او فوکلور وونکو غاړي کړې دی وای قران کوي ساون کښې باسي کور د بل له لباس یعنی داسې معلومیږي چې د لاکای خلکو د ساون سره قران خړیو چې موږ به تا ته تا و نه درسو او نه به د انګريز سرکار ته پلاس ورکو لیکن دا سی ونه سو بدبختانه د انګريز سرکار ته پلاس ورکل سو نو د دې چې کم د وسعت د غدي هغه وای چې په وسعت کېم دا ویلو چې زما به برتون له امره خلک نیکو واسطه زکه چې زپلوی برتو باندې د انګريز سرکار له لا سمر نه خوشالم پاین پا د دوورور دی د زويدي حغه خپل بیان ورکی وای چې موږ دا, دا کم سم ساونج غدلې د دې بیانو د هغه بیان یو پر کم مسته خسر د پاین یو خبره زیاته ول غواړم کرنل پیروس نو می سړی چې دی وای دا موږ سم تراغلی ولدی سر موږ غښنته او پر دې باندې مشتکانو کو بیا په دې کې پاین لګیدلې په لاس باندې نو د په بارکه ول کیږي چې د کارټوسان چېغه بلټ به وای غې په خلوه وای د پاین د غزا بارسي په غاړه کې ش ا اکاسي سوي ده او په خلقه ارتسان باندې بیا یو سوق وای وای سرکاره پانسي خيش ده پاین د کې واره پریږده ما زګر کله چې د د 500 يورز ا د رږي نو د دې سي مخلق وای د شكي چ خوای په بدوی مازیګر په وینو جړدی کساون مسخیل مړدی د غرنګا د انګريز سرکار لخوا د یار مامت کو دیزي بیان هم ډیر د توجه وردی چې د عبدالعزیز ماجستریټ تور کړی وو هغه د ملکري دی له سرسره دی او د هغه خبرې چې دی هغه د خپلې علاقې پاړه وايي ته افغانستان ته صلت لري دا علاقې غیر ته صلت لري نو دی وایي چې څه موږ د ملګری پر سر باندې یو داواوه نو د دې ملالکی پر سر باندې مرداسي د خپل علاقې ته للیو بیا له ساون سره ملګری سوې دي نو رې هو به هغه بیان دي هغه د کرابغ هغه د جلوونی لودي د تانادار وروستل بیا د یو نیم کال جیل پدې کې یو فرق هم نستا نو انګريز سرکار حکومت ور کوي چې پالې یعنی د ساون مسخیل ورور د هغه زوی پاین پاین او خپل پا ساون مسخیل دي پر دویم مې نونه سوا شپارس باندې یعنی د دې د عدالتي بیانونو صرف سلو ورځې پس 22 تاریخ باندې د دوی بیان خپل سوي د اپریل او سلهم د دوی ته د صفای موکنه د ور کول سوي د دوی ته د خبر موکنه د ور کول سوي بس خپل زور پر تطبلي دي او پر دویم تاریخ د مئی باندې د دوی ډیت وارنټ سورتوای د درو سرهغه دا جاری سوي دي کله چې د پلاس ور کول کیږي خپل زړونګي وای سي پرې کوي یعنی په شنو ساوند خرڅ کی او دا زړونګي د مز مخ خلق چې دلته زنا نکم ټیکرز د سرو زرو یا د سپینو زرو یا د نور د غزه ټالوي هغه غز ته زړونګي وای نو دی وای د خپل زیور د خپل شایسته په خپل پرې کې د غرنګا د ساوند مسخیل دغه چې کل د پردویم موی باندې دوی درې سره 500 کیږي د بازار پر سیمه باندې نو د یو څوک وای پر المر خو پر سپوژ مې جاردې نن ساون مسخېل ګار دی یعنی نن داسه ښکار کیږي چې دای نسته او د دې خبرې په خلای کېږي د دپار پهغه پا زمانہ کې نوې پانسیګاټ جوړیږي په پا بوري کې پانسیګاټ هم نه مداخله کوي د د انګريز سرکار نوې پانسیګاټ جوړی د بوري په جیل کې زولنیه پرتی دی و دخت ساونی زولنی وای وي دا زولنی سپیشل د د پارا غشتل سويږي او دا ډيري درني دي دا ورچول بیس د کلني ول, ول سوي او یو بل خبر ز تاسو ته وکم چې پهغه زمانہ کې په بدلو کې په فوکلور کې پټان د د ساون پانسه ولاړ پور پټان باندې یعنی د پټان ذکر کوي پټان د بوري بازار ته ویل کې دي د انګريز تر تاریخ لمخه نو دی وای چې د 500 هل تواله ده بهر دا درې سره کسان پانسي کیږي د بوري په علاقې کې د بوري په بازار کې او د دوی قبر د دوی شنه اخ د همسه د پر ختم سي اوس چاته دانه دی معلوم د دوی قبر ستاو کڼستا او بار د په 2 م 1918 باندې دوی د همسه د پر ختم کران کې وساوړ څواسي خور د بللا لیلې باسي خور د بللا لیلې باسي لا پر مرخو پر سپور مې جا